در ولایت بادغیس که گهگاهی مردم برای حل منازیات خیش به طالبان مراجعه می کردند، اکنون شماری از قوم کاکر ولایت بادغیس در مرکز شهر قلعه‌نو حضور به هم رسانیدند تا برای اولین بار دروازه یک انجمن را برای حل مشکلات خود و سایر اقوام باز کنند. شاه ولی کاکر مسئول این انجمن ابراز امیدواری می کند که با گشایش این انجمن مشکلاتشان به گونه چشمگیری حل شود. موږ د دولت یا طالب په موږ باندې هیڅ فرق نه کوي، دواړه زموږ ورونه دي، که د طالب دا دي که د دولت دا دي، زموږ غېږه ورته خلاصه ده، موږ یې خدمتګاران یو. ولې زه نه د طالب سره کوم تړاو لرم نه د دولت سره لرم. زه خپل د ولس سره، خپل د کونډې ورنډې چې په دې ولس کې دي، زه د دوی خادم و خدمتګار یم. آقای کاکر افسود که مردم و همچنان طالبان مسلح نیز می توانند به این نهاد مردمی مراجعه نمایند و حل موضوع نمایند. در همین حال متنفذین قومی و نماینده های مردم در شورای ولایتی بادغیس این عمل قوم کاکر را نیک دانسته و تأسیس این انجمن را یک گام مثبت در راستای حل منازعات قومی عنوان می کنند. اقوام کاکر در بادغیس امروز تأسیس می کنند و یک نهاد و یا یک شورای از امروز به بعد اعلان موجودیت می کنند که یک گام بسیار مؤثر و یک گام مثمر تلقی می شود. نن ورځ که موږ تاسی دلت سر طول سوی و او د کاکرانو د شورا په نامه مو د شورا په مدرس ولر کې د اولین ځل دپاره ایجاب او تشکیل کړل او شاولي خان مو د دې رئیس وټاکه. دا د افتخار ورځ ده او دا هغه قدم دی چې موږ به د قومونو د یووالي دپاره په کلکه ګامونه اخلو د وطن د ساتنې او ثبات په خاطر. محمد انور ساغزی والی ولایت بادغیس قوم کاکر را به خاطر ایجاد این نهاد مورد تقدیر قرار داد و از آنان خواست تا در راستای همکاری با دولت و اقوام مختلف تلاش های بیشتری نمایند. در سفیشگردین در دوره افغانان طول پس دوست و شخو بانی موشه در دخل لازم امیش در دشمن اتخواه در دوستی توقع مکم دشمن تا بند دشمنی در سرکی در خپل زانه گلاو کن چوالی پر پل وحدت بانی روش کار نکن ولی پر تعلیم او تربیه بانی کار نکن پیور دولانه کش تعلیم او تربیه نبی ناممکنه در چاقه پیشرفت. این انجمن در حالی از سوی قوم کاکر در بادغیس ایجاد می‌گردد که پیش از این ساکنان والسفالیای دوردست بادغیس به خاطر حل مشکلات قومی و پیشبرد اعمار پروژه‌ها در مناطقشان به مشکلات جدی روبرو بودند. دیده شود که با ایجاد این انجمن و انجمن‌های از این دست چقدر مردم برای حل مشکلاتشان از رجوع به طالبان دست کشیده و به سمت نهادهای مدنی و قضایی روی خواهند آورد.